سلامونه مینوالو وایي دلته دا موږ سره د کروم والا ټیبلیټ راغلی دی HP او دې باندې یو کوډ دی پاسورډ یې هیر دی نو بس دا وکړو ریسیټ کو چې دا په کومه طریقه ما ریسیټ کړو لکه دې باندې جیمیل آی ډي او پاسورډ بیا غواړي دا ویډیو دی شاید استاد بیخي نه ګوري ځکه چې بیا پیسې هغه نه ورکوي چې چلته کې بیا به هغه سره موږ څه کوو دا دلته کې نه دا ورته څه وکړه دا کېږي مخکې راځي نه چې دا به څنګه دا شو صحیح شو نو باید دې دپاره داسې چل کې کوم چې Alt Ctrl Shift او R به ورسره ووهئ نو دا به دې سره د دې را پاسورډ او R سره به پیکټ ریسیټ شي reset this Chromebook. The Powerwash Chromebook. They will reset she automatically. Most of the camera. The person before. या څنګه انډرایډ کې تاسو سیټ اپ کوئ دا شامل دي سیټ اپ وکړئ د سٹارټ نه دلته نو وای فای سره دا کنیکټ کړئ دلته نو بیا وای فای دغه وکړئ کنیکټ کړئ دا خو بس دی وړو زګو ته لیکچر خو کنه او کنه یا څو مړه واستیا تاسو وایي چیرې څنګه پرسنل یوز باندې راځي ये ډېر دلته کې نه وي چې مونږ اپډیټ کوو ور اپډیټ کوو خو اپډیټ کوئ بالکل نه دلته نه به دا سکیپ کوئ ښه بیا ځان اپډیټ کېږي لکه چې دا ډېر غټ ټایم ولې دلته سکیپ اینډ ریمایند می لیټر بس لیټر څه کې دا دلته کې نه بس دا ورکوله لکه چې بیا خپل جیمیل آی ډي غواړي دلته نه به خپل جیمیل آی ډي ورکړئ جزاک الله چې ستاسو کوم آی ډي ډیزایر آی ډي یا چې څه شي وي सेट अप रोन